ناری دا مرگ دی بنیادم فنا کوینا کڈی روانی دی دا گور طرف تزینا نادانا لاس با آخر وینزی دا جوندنا انسانا نفس شیطان دی دوانا غلوینا ناری دا مرگ دی بنیادم فنا کوینا د پاسو نیوز ډیرو قدرمنو کتونکو د سمدن جمله خوا د مینه خلوص نه ډک سلامونه قبول کړئ. وایي د مور او پلار نه پس غټه درجه د استاد وي، ځکه چې د انسان په ژوند کې د ده د پوهې او د ښودنې ذمهواري د دوی په غاړه وي. زمونږ چې کوم حکمرانان دي یا غټ افسران دي، د دوی شاته هم د یو استاد محنت دی. خو دا نن چې زه په کوم مقام موجود یم، دا هم د یو استاد محترم مزار دی. څو ورځې وړاندې د روژې په مبارکه میاشت کې د دې استاد صاحب د دې فانی دنیا نه رحلت شوی و. نن څه ملګري او شاګردان د دوی مزار ته د دوا دپاره راغلي دي. د دوی چې کوم ختم قرآن شروع کړی دی، د دې نه پس په دوی سره خبرې کوو. موږ سره اوسئ. ناری دا مرگ دی بنیادم فنا کوینا کډی روانی دی د ګور طرف ته زینا نادانا لاس با آخر وینځي د ژوندونه زمونږ د یو داسې ملګری و، لکه مشر ورور چې کله په سکول کې خفګان خفګان نه راغلی، خو بیا هم لکه چې څه مسله راغلی نو همیشه مثبت کېدل یې دا کړی او موږ ډېر زیات خفه وو. د دې وجې موږ په سکول کې هم سورت یاسین ختم وکړو، بیا ماشومانو اصرار کوو چې موږ قبر له وزنه موږ قبر له رالو او هلته یې هغه ته د سورت یاسین ختم وکړو او دعاګانې ورته وکړې او انشاءالله همیشه لپاره به موږ دی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتو. ډېر نامه ورد دنیا لاړه ډېر نامه ورد دنیا لاړه استوري خور یې هډوکې ورسته وینا ګوتیګاره د قبر وته د جنتونو باغ نه با وګرځولې کې یا الله تعالی د قبر د سوال جواب په آسان کې یا الله تعالی د قبر وته د جنتونو د باغ نه با وګرځولې کې یا الله تعالی که زمونږ د دې استاد سم نه څه قسمه ګناهونه شوې دي پاک پر دې ګاره ته مواب کې پاک پر دې ګاره د نبی رسالت و سلام دیدار او شفاعت نصیب کې په هغه جن کو سره به حساب کتاب خو کې پاک پر دې ګاره په دمن خپل فضل الله کرم مهرباني وکې یا الله تعالی د د بچو له صبر جمیل ورکې یا الله تعالی د مرګر له صبر جمیل ورکې یا الله زمونږ د سکول له ماشومان ډیر زیات خپو ماته وینا وکړه چې مونږ د خپل استاد سره د خبر له بوزا پاکه پر دي ګاره د ماشومان خپو د دې ماشومان او ته د شپت کړي ماشومان د دوه قبل دیږي زمونږ د دې استاد سره له قصه قسمه کوته یعنی شي وي غلطي نه شي دي پاکه پر دي ګاره ته وبخي پاکه پر دي ګاره ته ګناونه مواف کړي پاکه پر دي ګاره ته درجات بولن کړي پاکه پر دي ګاره په ټول استادانو باندې رحم کړي مهرباني وکړي خاص کړه زمونږ سکول سٹاپ مرګره او جناب فضل محبوب سے پاکه پور دی غره ته وبخه پاکه پاکه ته وبخه پاکه پاکه ته ګناونه موافي زه پاکه ته خپل فضل الله کریم مهرباني کوي ته وبخه پاکه پاکه ته وبخه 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 بنیا دم فنا کوینا کډی روانی دی د ګور طرف ته زینا. اگران کتن کو دی وخت کې چکه ماشومان خپل استاد مزار ته راغلی او هغه د پاره ختم وکړو. موږ سره چکه ماشومان موجود دي نه پوښتنه کوو بچوړي ته مزار ته راغلی د خپل استاد څه مخصوصه نن چې موږ اسکول ته راغلو چټیاري ماته شوې نو موږ خپل اسکول کې خاموشي و نو موږ خپګان د وجه خپل مشر ته وی چې موږ د خپل استاد قبر لګوزه هغه راوستو او موږ ورته ختم وکړو او دعا ورته وکړه. وی سړی شي خدای پاک دې داسې شاګردان هر چا له ورکړي چې څنګه زموږ په دې معبود استاد له ورکړي دي چې د مرګ نه پس هم هغه خپل استاد یادې او دغه مزال له راغلي دي. موږ سره نور ماشومان دي هغوی سره هم خبرې کوو بچوړې ته لږ دې ته راشه. ته څنګه مخصوصه نن ستاسو استاد ستاسو په سکول کې نشته دی، نور استادان هم شته دی، نن تاسو مزال له راغلي د خپل استاد لپاره دواګانې غواړئ، څه به ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې موږ سکول ته راغلو چوټیانې ماته شوې نو زموږ ټول استادان راغلي دي. استاد په کلمه پکې وفضل محمود استاد صاحب الله دې وکړي الله دې ستاسو دا ختمونه په خپل دربار کې قبول منظور کړي او شاګردان همداسې پکاري چې د خپل استاد د خپل مور او پلار په دواګانو کې هغوی یاد ساتي.
من سره د دوی چې کوم استادان دی اوسم خبرې کوي راځي زم سره لاس با اخر وین زید ژوندونه نادان لاس با اخر وین زید ژوندونه ناری د مرګ دی بنیا دم فنا کوینا اگران کتن کو دی وقت ما سره د ګورنمنت پرایمری سکول کو کاری چې کمانډ ماستر د محمد صدیق سے باغمر سره موجود دی چونګی دا کم ټیلنټ چې تاسو ګوري په دې ماشومانو کې دام د دوی کارنامه ده نن سره موجود دی اغم دا وین یو خوګ ملګری فضل محمود سے اغم د دې دنیا نه تله دی دیور پسې ختمونه هم کړی دی ماشومانو ته دغه شان خودنه هم کړی دا چې تاسو نه پښتنه کوم چې تاسو نن تاسو هغه خوګ ملګری فضل محمود صاحب نن تاسو په منځ کې نشته دی هغه تاسو څنګه مسکوي دا تاسو چې کوم ماشومان ته کومه خودنه کړې ده د دې په اړه سره بس وای سمه جم زه ستاسو ډیر زیات شکریا ده کوم خو چرن موږ سکولون تر د بځه بځه ماشومان ډیر زیات خپو ماته وینا وکړه چې هر ماسه چې موږ خپو موږ خپل اساس په قبر لبوزا او موږ ته ختم کو موږ دا کو موږ دا کو موږ چې دلته قرار وي دغه تاسو خپل باندې وکړل خو بهر موږ استادان جو په دې باندې فخر کو ما چې د ماشومان د کم حالات ولې د کم خبرې ولې نو که سبا موږ مرجو نو موږ ته بم دي د واګانې کې موږ په دوا کې یاد ساتي او ضروري خبر نشم کولای مال جوړ راځي د خدای په امان ډیر باندې ګران کوتون کو دی وخت کې موږ بل یو استاد زیشان صاحب چې د دوی د سکول یو خو استاد دی هغه سره موږ خبرې ترې کوو چې هغه نن د هغوی په منځ کې هغه استاد نشته دی چونکې دوی خپل هم ځپلی شوي دي دوی یو خوږ تره وو چې هغه هم په اسکول کې یو د مالی په عهده باندې وو هغه هم نن په دې دنیا کې نشته دی چې دوی نن څنګه مسکۍ دا تیر شوی وخت په موږ باندې ډېر زیات سخت تیر شوی دی زیشان صاحب دا راته ووایه چې نن ستاسو په کور باندې هم غمونه راغلي دي او دا اسکول هم ستاسو کور دی ستاسو نه یو خوږ استاد فضل محمود صاحب او ستاسو یو خوږ تره خالقداد هغه هم د دنیا نه رحلت کړی دی تللی دي تاسو دنیا ته په کوم نظر ګورئ او دا کوم ماشومان چې کوم ټریننګ دوی ته ملاو شوی دی دی په حالي سره تاسو وایي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه صمد خان واقعي دا خو یو حق لار ده موږ به ټول روان یو خو داسې مرګ چې کوم دی واقعي زما تر شو په لې معبود صاحب شو داسې مرګ چې دا ګراني په کور باندې په هر چا باندې په لې معبود صاحب چې زموږ د سټاپ یو خوږ ملګری یو خوږ مشر چې هغه پات شوی دی د الله دی دغه مغفرت نصیب کې ډیر عمر دی خدای د هغه د راحت کی او دا هغه چې کم کردار زموږ په سټاپ سره یا سکول کې نو د ډیر وخت لپاره به موږ هغه کمی چې کم دی هغه به محسوسو او ډیر یو خدمتي انسانو د ماشومانو سره به ډیره زیاته مینه کوله په سکول کې به په هر کار کې به انټرسټ کاغه یوازې د سبق په دغه باندې زه نشم ویلی چې یاره یوازې کلاس پیغه سو د کلاس نه علاوه کاغه په سکول کې کنور څخه خدمت راغلی دی هډ ماستر صاحب ته مشوره ورکړی دا زګه چې په سټاپ کې یو قسمه هغه د عمر په دغه باندې هغه مشرو هډ ماستر صاحب خوده خو هغه په خپل ځای باندې مشرو نو همیشه موږ یو شان ساتلی لکه موږ ته د پکشاران باندې موږ باندې شفقت کړی دی او سچې براتلن نو پاغه کې مثبت کردار ادا کړی دی نو الله تعالی دې دا غوي کم ورسا چې کم دی غوي له صبر جمیل ورکی او الله تعالی دې په موږ ټول باندې رحم وکي ډیر مننه ډیر مننه زیشان صاحب اگران کوتون کو موږ هم د الله پاک دا غوښتنه کوو چې دا شن ماشومان موږ هم په دوا کې یاد ساتي چونګي استادې ته د مور پیار نه پس د غدرې مغټه درجه ملاو شوې ده او زه په هر کوم په دغه استاد باندې چې هغه خپل ماشومان ته دا خودنه کړی ده او دغه استادان په دواګانو کې یاد ساتي امید لرم چې زمنګ نه نه پروگرام بس تاسو خوښ شي د راتلونکي بل پروگرام پورې د کیمرامین اجب خان سره سم د انجم لې جاتره کوي په ویل لمس پارم د الله پامان